هغو فعالو متنوع او پیاوړو نوماندانو ته مبارکي ورکوم چې د امریکایانو لپاره د استازو جرګه بیا وګټله او خپلې کړه. راځئ چې خپلو ټولو امیدوارانو ته سلام وکړو. د ډیموکراټانو په اکثریت جوړ کانګرس په پر هغو حل لارو کار کوي چې موږ ټول متحدوي، ځکه چې موږ ډېره موده تقسیم پاتې شوي یو چې نور بس دی. امریکایان سوله غواړي، هغوی د پالیسیو نتیجې غواړي، ولس غواړي چې موږ داسې کارونه وکړو چې د هغوی د ژوند لپاره مثبتې پایلې ولري.